د سیمې هیواد او د نړۍ تازه خبرونه هر غړي د کندوز رادیو څخه مه هېروئ. سلامونه د کندوز رادیو درنو اوریدونکو ستړي مشئ په ماړم د کندوز رادیو څخه د دې ساعت تازه او مهم وروستي خبرونه ته. نن دوشنبه د سرطان یا د چنګاښ د میاشتې 15مه د 2023 میلادي کال د جولای د میاشتې 15 نیټې سره سمون لري. روانه خبري غړي درته زه سیر احمد سایل وړاندې کوم، خو په سر کې هم د سو مهمو خبرونو سره ټکی. په بغلان کې د اوبو یو کوچنی بند ګټې اخیستنې ته وسپارل شو. د ټاپي پروژې د وروستیو پرمختګونو او عملي چارو پیل پر څرنګوالي خبرې وشوې. او پر ډونالډ ټرمپ ډزې شوي او ټپي شوی دی. اوس هم بشپړ خبرونه. په بغلان کې د اوبو یو کوچنی بند ګټې اخیستنې ته وسپارل شو. په بغلان کې د شاوخوا 15 میلیونه افغانۍ په لګښت د اوبو یو کوچنی بند ګټې اخیستنې ته وسپارل شو. د کلیو د بیا رغونې او پراختیا وزارت له معلوماتو له مخې د کوچنی بند چیک ډیم د بغلان د مرکزي بغلان ولسوالۍ په تیموریانو کلي کې د باندې 4.9 میلیونه افغانۍ په لګښت جوړ او ګټې اخیستنې ته سپارل شوی دی. یاد بند 15.5 متر اوږدوالی، 4 متره لوړوالی او 12,000 متره مکعب اوبو د ذخیره کولو وړتیا لري چې د کار په بهیر کې لسګونو کسانو ته د کار زمینه برابر شوې وه. د ټاپي پروژې د وروستیو پرمختګونو عملي چارو د پایل پر څرنګوالي خبرې وشوې. د قانون او پټرولیم وزارت سرپرست ملا هبت الله بدری په کابل کې د ترکمنستان له سفیر خواجه وزوف سره په کتنه کې د ټاپي پروژې د پرمختګ او نورو مهمو او اساسي موضوعاتو په اړه خبرې کړې دي. د قانون او پټرولیم وزارت په خبره شوی خبرپاڼه کې راغلی چې په دې کتنه کې د ترکمنستان سفیر د ټاپي پروژې د وروستیو پرمختګونو په ځانګړي توګه په تخنیکي او حقوقي برخو کې د دې پروژې د عملي چارو د پیل پر څرنګوالي خبرې کړې دي. د قانون او پټرولیم وزارت هم د ټاپي پروژې د پرمختګ په اړه خوښي څرګنده کړې او ویلي دي لږ نیک مرغه د دې پروژې کار په چټکۍ سره پر مخ روان دي او موږ لیواله یو چې دغه پروژه ژر تر ژره پیل کړو. د کتنې په پای کې دواړه لوري د راتلونکي ګامونو په اړه خبرې کړي او د کارونو پر چټکتیا ټینګار شوی دی. او پر ډونالډ ټرمپ ډزې شوي او ټپي شوی دی. د امریکا ولسمشریزو ټاکنو ته پر نومان ډونالډ ټرمپ پر ځایي وخت شنبه ورځ پنسلوانیا ایالات کې خلکو ته د ټاکنیزې وینا پر مهال ډزې شوي او د غوږ له برخې ټپي شوی دی. پولیس وايي نوموړي امن ځای ته لیږدول شوی او حالات یې اوس ښه دي. ټرمپ هم د یو پیغام په خپرولو سره د خپلې روغتیا ډاډ ورکړی او ویلي دي سرسري ټپي شوی دی. واشنگټن پوسټ لیکلي پیښه کې 2 نور کسان وژل شوي. نوموړي انتخاباتي سیاله اوسني ولسمشر جو بایډن ویلي د خوښ دی او ټاکل شوی د حال او احوال له غسلو لپاره ورسره خبرې وکړي. بایډن ویلي نامني په امریکا کې ځای نه لري او ټرمپ باید وکولی شي چې په ډاډه زړه خپل ټاکنیز کمپاین پر مخ بوځي. د نړۍ د بېلابېلو هېوادونو مشرانو او مشهورو سیریو پر ټرمپ برید غندلی دی. درنو اوریدونکو په خبري غړي کې راټول شي مطالب هم دومره ول. تر بیا ښه وخت لوی العمل شه.
د سیمې، هیواد او د نړۍ تازه خبرونه هر غړي د کندوز رادیو څخه مه هېروئ.